أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أدري إنه إذا تمندو أقبل بدر كين شور مكة وارد بار كي تاسو بار سي وشور مكة أقبل بدر زي ما نكيره نازي مولان سي نازي تاسو بول كيره جنبل صلى الله عليه وسلم بسيطات كي وشير بو دايرا والي دوران دور سرغو دايرا والي دوران دور سرغو شورو كما بيان دور سرغو مولانا مفتی محمد شہزاد یوسف قاری صاحب مت خطاب کو زمون طول مشر شہزاد صاحب تشریف تروڑی اور کے جنی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما عزت مندو مشرانو کشرانو زما عزت مندو مشرانو کشرانو منگا تاسو اللہ تعالی دلتے مقصد دا پار را لی ملیو کمنگا تاسو دا مقصد پریدو اللہ تعالیٰ و منگ سرا محبت پریدی اللہ تعالیٰ و منگ سرا محبت پریدی کل اچھی تاسو یو مشین والے نو اغی سر اخپلہ کتاب چرا جی سو بیا لگو اغی سر اخپلہ یو کتاب چرا جی ای کلی کلی چی دا مشین و بدی طریقہ استعمالے چی دا بدی طریقہ نہیں استعمالے دا با خراب شی دا با بدی طریقہ استعمالے دیتا بدا سی صاحب کے دا با چالش کے دا سی نمم سرم اللہ تعالی یو قرآن نا لے گلے یو کتاب را لے گلے کیا بتا دیتا ہے